اسکلاس دې نه خبرنه دا پان مزګر ګر بس وای تیر خبرنه سبي جوړه باوړي فلاړه کا ماما دا اے یو ټوله پون ډاکټر څنګه لا پاره دا دې په پون سم راځي نه ونه دند و دغه یو سر کټیو نوین ورته مې نه یو نه بابو تو بابو تو